درنو او قدرمنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. یو بل تازه خبر چې زموږ مخې ته راغی هغه دا چې د داود شاه باندې ډزې کولو والا هغه مجرم پولیسو نیولی دی او د هغه نه تحقیقات کړي دي. هغه په خپلو خبرو کې څه ویلي؟ که د دغه هر څه نه تاسو هم ځان خبرول غواړئ نو موږ سره تر اخره پاتې شئ. درنو دوستانو، کله چې د علي شاه په پلار باندې ډزې وشوې نو دغه د ماښام وخت و چې یو دم په سوشل میډیا باندې داسې خبر مخې ته راغی چې هغه لیډي ریډینګ هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. ډیرو خلکو دا خبره نه منله، خو کله چې سوشل میډیا باندې سونیا شاه لایو ویډیو وکړله او په هغې کې وویل چې زما خاون باندې صدر اکبر خان ډزې وکړلې ځکه چې هغه د کور نه بهر وروتلی و او د سره یې د یو فاونډیشن په باره کې څه خبرې کولې چې په واپسۍ کې پرې هغه ډزې وکړلې او دا یې په خپه باندې ویشتو او وینه ترې هم ډېره زیاته تللې وه. خو کله چې دوی هسپتال ته ورسوو نو د هغه حالت ډېر زیات خطرناک ښودل کېدو. نو درنو دوستانو، سونیا شاه په خپلو خبرو کې د صدر اکبر خان نوم اخلي، خو ورسره هغه وایي چې جان حبیب او زیارت ګل هم په دې کار کې شامل دي. خو جان حبیب دا هر څه خبرې رد کړي دي، ویلي دي چې زه هیڅکله هم دغه کسان نه پیژنم چې صدر اکبر خان دی او یا دغه بل زیارت ګل دی. هر چا چې دا کار کړی وي دا یو پلین ډرامه ده او هیڅکله هم دا حقیقت نشي لرلی. نو درنو دوستانو، د دې خبرې به هم انتظار کوو چې کله داود شاه په خپله د دې خبر تصدیق وکړي او په هوش کې راشي نو معلومه به شي چې په ده باندې ډزې چا کړی وي. دا وه د خان کلیک چینل یو نوې او تازه ویډیو او تازه خبرو. زموږ چینل هم خامخا سبسکرایب کړئ.